بسم الله الرحمن الرحیم. نن راځم د تاسو ورډ څنګه په څومره طریقو را خلاصولای شو. رائټ کلیک ان پن او دلته راځو بیا رائټ کلیک ان پن. اول واره چې کله تاسو انسټال کړئ نو سٹارټ او دلته راځي آل اپس او بیا ځي ډبلیو ته ځان رسوي او ورډ پروګرام څنګه کوي په کلیک کوي را خلاصيږي. دا یو طریقه شو. بل طریقه سٹارټ آل اپس بیا ځي دلته ورډ ته رائټ کلیک پن ټو سٹارټ په دې باندې کلیک را خلاصيږي. دا دویمه. بیا رائټ کلیک پن ټو ټاسک بار دغه باندې کلیک را خلاصيږي. دا دریمه طریقه. او رائټ کلیک وکا اوپن فایل لوکیشن په کوم ځای کې چې دا آیکن سیو دغه باندې رائټ کلیک او سند په ډبل کلیک کې را خلاصيږي. سند ټو ډیسکټاپ کریټ شارټ کټ دې باندې ډبل کلیک هم ورډ پروګرام را خلاصيږي. دا څلورمه که پنځمه طریقه شوه. بیا راځو کورټانا ته. دلته ورته وایي چې سٹارټ ورډ open word غاګ مې نه اوري. زه ستونزه کې راغلی ده. غاګ مې نه اوري. I can't connect at the moment. خو دلته یو طریقه هم شو که نه. هغه یوه طریقه شوله بله شوله. مخکې تاسو لیدلی چې ما پر اخلاص کړی که نه. دا یې بله طریقه شوله. او سره تاسو رایټ کلیک کوئ رن ته لاړ شئ. رن کې ورته ولیکئ وین ورډ څه شي وین ورډ. دا یې بله طریقه شوله. کولی شئ تاسې رایټ کلیک رن ته لاړ شئ. هغه کې ورته ولیکئ CMD او را خلاص کوي کمانډ پرامپټ. دلته ورته ولیکئ سٹارټ وین ورډ انټر. ورډ پروګرام را خلاصېږي. لاړ شئ بیا نوټ پیډ را خلاص کوي. نوټ پیډ کې لیکئ سٹارټ وین ورډ. غواړئ چې په خپل نوم باندې یو آیکن جوړ کړئ او هغه باندې ډبل کلیک کوئ را خلاصېږي. دي کنټرول اس دا به سیو کړي او ډیسکټاپ باندې ته هم چې سیو کړه نوم دې ته ورکړه فرض کړئ خان ډاټ بیټ. ایکسټنشن ډېر ضروري. تاسو ته ما د ورډ ایکسټنشن خو د DOC ده ډاټ بیټ BAT بیچ فایل ده. صحیح ده. دا به سیو کړي. څنګه دې سیو کړه دا اوس بند کړه. په دې باندې ډبل کلیک کړه. ورډ پروګرام څنګه کېږي را خلاصېږي. خو دغه خان نوم که چېرته ما مخکې نه یې اډ کړی په رن کې کار نه کوي. دلته ورته ولیکئ خان. دا باندې مخکې م جوړ کړی ده که زه به دغه لږ رینیم کړمه که دې ته به نوم ورکړمه جانان تر. ګورو چې کار کوي که نه کوي. ډبل کلیک ووارې ښه. اوس که زه رن ته لاړ شم نو کیدای شي که به دغه نوم مې نه وي جوړ کړی نو دا به څنګه کوي کار به نه کوي. ښه ډبل انس دنده جوړ. اوس که غواړې چې د تا نوم چې هر څه نوم دی ده جانان کبابي کړاهي والی کار شي نو غواړي چې دا په دې رن کې هم کار وکړي. رایټ کلیک دې ځای نه به یې کټ کړي یا به یې کاپي کړي. زه یې کټ کوم او په دې رن کې به ورته ولیکئ سیسټم 32 او انټر به یې کړئ. په دې فولډر کې دننه به یو خالي ځای کې رایټ کلیک کوئ او پیسټ به یې کوئ. کنټینیو باندې به کلیک کوئ. دا اوس بند کړه. راشه رن ته. په رن کې ورته ولیکه چیو جانان انټر. اوس به ورډ پروګرام را خلاصېږي. کولی شئ تاسې ټاسک منیجر نه را خلاص کړئ. رایټ کلیک ټاسک منیجر او په دې کې تاسې ښه دا اول کم ښکارېده که نه دا رقم. کولی شئ تاسې مور باندې کلیک کړئ ډېر اپشن یې ښکاري. دې کې تاسې لاړ شئ فایل ته نیو ټاسک دلته جانان ولیکئ یا وین ورډ ورته ولیکه انټر یې کړه نو ورډ پروګرام را خلاصېږي. دا مختلفې طریقې شارټ کټ هم ته جوړولی شئ. هغه ورنه پاتې شوله. ځمه بیا سٹارټ آل اپس او رائټ کلیک به کوئ دې باندې اوپن فایل لوکیشن او دلته به دې باندې رائټ کلیک کوئ پراپرټیز ته به لاړ شي. ما تیار ورته جوړ ده کنټرول آلټ W. تاسې کولی شئ بدل یې کوئ. کنټرول آلټ Q فرض کړه اپلای. اوکې کنټرول آلټ Q. اوس تاسې ته ګورئ ورډ پروګرام څنګه کېږي. دا در خلاص. دا مختلفې طریقې د را خلاصولو د ورډ پروګرام